مجدلوی افغانستان خلقو یوی آینده بو پر پنجابی ریاست خبری ورته گرانی تمام شوی علی وزیر بیانی ول شوی جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ نه د پنجابی ریاست منو پر پاکستانی ریاست د سختو نیوکو وروسته علی وزیر ونیول شو د پخوانی قومي اسمبلی غړی او د پښتون ژغورنی غورځنګ مخکښ غړی علی وزیر په ډیری اسماعیل خان کې د پولیسو لخوا نیول شوی دی علی وزیر په داسې مهال نیول شوی چې د چمن لپاره لڅخه د ستنیدو په حال کې وو علی وزیر تیر ورځ د چمن په پرلات کې ګډون کړی وو په دغه پرلات کې د وینا پر مهال پر پاکستانی حکومت توندې نیوکې وکړې هغه وویل همدا پاکستان دی چې افغانستان او پښتنې د مذهب په نوم تباه کړي دي هغه وویل ای د پنجاب جنرالانو موږ تاسو ته په ډاګه وایو چې موږ دې نه د پنجابي ریاست منو نه ډیورنډ کرښه منو او نه هم ستا پاسپورټ منو علی وزیر وویل موږ د لوی افغانستان خلک وو یو او اوسو به هیڅوک موږ نشي جلا کولی که سل ځلې اغزنتار هم ولګوئ هغه یادونه وکړه چې د پښتونخوا خلک د افغانیت لپاره وهل کیږي ټکول کیږي او ذلیله کیږي هغه وویل که د چمن پرلت غږ وانهورېدل شي نو داسې ورځ راتلونکې دي چې دا پرلت کوونکي به ستاسو مرکزونو ته دننه شي او ستاسې څخه به واک واخلي هغه په لوړ غږ وویل چې پنجابي استعمار نه منو د پرلت ګډون کوونکو هم ورسره یو ځای دا ناره غبرګه کړه نوموړی وایي پر سپین بولدک چمن دروازه پاسپورټ نه منو له افغان وطن څخه د پښتنو په زور ایستل او د هغوی کاروبار یرغمل کول ورته د منلو وړ نه دی پاکستان پښتانه او افغانستان د مذهب په نوم تباه کړي دي دغه د پاسپورټ مسله او د افغان وطن څخه افغانانو په زور شړل او د دوی کاروبار یرغمل کول نه منو داسې ورځ به راځي چې همدا پښتانه او افغانان به ستا د دې ظلمونو سزا حتمن درکوي موږ د پاکستان سوداګریزې پالیسیانې نه منو پاکستان پر اسلام او جهاد هم سوداګري کوي قدرمنو کتونکو تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ کمنټ کې شریک ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ